जरा वाला जाना न मुसाफरा। शमशाद नड़वाल टेलीविजन मीनवालो जनिजार यूसुफ जे स्तासु द खखे पखबरा वने के चिन्नु में दे जमा दलरे वतन यारा बदेख परवने के तासुता सलामुना नेके पिरजोयने और द कोचनी अख्तर मुबारकी वाय मरगरो रोजे म्याश तेरा शवा नन जुड़ू की अख्तर रजदा पगण शमेर पुख्ताने नदिल तरा जमे शिविरी और पखपले तरीके सरा दड़ू के अख्तर मानजी द अख्तर पदे मुबारक और रज और रोजे द बख्तौर म्याश द बरकता मुंग दा दुआ दा अल्लाह ताला दे पल्लर और बगान वतन के अमन रावली खुशहाली रावली सुकाली रावली उदानी रावली जमंग दा पैगाम दे जो खुदाई दू की जो पुख्तानों یو بل سرا د جرګی پلارا د مرکه پلارا خپل اختلاف ختم کی سایر پختنو ر برداشت ور کی لای زمون وطن کی امن راولی زمون د ټول د شریک دوارا او د اختر د خوشحالی مونږ نن ټول پختانه دلته کی په شریک باندې منځو مونږ سره دلته کی ټنګ ټکور بندوبست مونږ کړي شاعران ادیبان د علم او هنر خوندان هم زمون پر خبرون کی مونږ سره ناست وخت او هم خبرې کوي دلته ډیر سپینګری مشران د پختنو قبیلو ناستی اغه سره بمزه خبرې ترې کوم د کوچنی اختر په والا چې اغه مونږ ته سوي رازو د موسیقۍ طرف ته زمون د ننني پروګرام د موسیقۍ تړون ترپان زیدوال کړل دي او عمره فنکار زمونږه طارق بنگش ته طارق بنگش رو تخواس کو چې په خوندورو نغمو باندې د دې پروګرام شروع Thank you.
मिन मिन में काला खबर नाम और छिलौ रसे मास करो मा खामुश्ता लक सर कदस पर लियुम पचल चाको खबर नाम छे कर में पबामुमस्ता अरनास बदिवलं अरनास बदिवलं दसड़ की खाना मित्र तवे उसको दख्याल कर सा चिचाना मित्र तवे उसको दख्याल कर सा अभिदाली वनेशी
ابدلی ونشی ابدشان جبنا سما خو کا جانا کدی پاری ہم وطن تک جبنا سما خو کا جانا
غم جنما زگر دے بیلتا اللہ خود ذرا ولا جانا نموسا داو تاریک بنگس ڈیر خوگی سندری تی منگو ری جی منگ سرا یو ڈیر درون پختن دالیل نراغل ری چھے منگ ٹول پختانے پر ویار کو عبدالسمد افغان ناس تے اگر سر داختر پر ناسی بس خبری کو ستنی مشب افغانستان او پختونخوا لرو بر پختونخوا ته ټولو ته کمکی اختر مبارکی وایم خدای دې وکړي چې دا ورځ د خوشحالۍ د سوکالۍ او د خوشبختۍ ورځ وي او دا ورځ دې خدای داسې وکړي چې د بدبختیو او د ناخوالو او د مصیبتونو آخري ورځ وي. ها عبدالسمد وروره تا خو پیدا شوی دلته یې لوی شوی دلته یې سبق دې دلته ویلی دی کار روزګار دلته کوي چې ته په وطن کې دې اختر کړی د تقریبا د نن نه لس کاله مخکې یو اختر مې هلته تیر کړی دی. او نو ستا هغه ځای د اختر خوند ډېر وکړ؟ زه که رښتیا درته ووایم د وطن خوند خو دلته نه پیدا کېږي، مګر دلته چې چونکې موږ اسلام او مذهب او مطلب عادتونه د عربو سره یو شی دي، نو د اختر منزل په موږ کې په دوی کې ډېر توفیر نه لري. نو په دې وجه د اروپا او د امریکا سره چې کوم مسافر هلته دي هغې نه د موږ بخت ښه دی، موږ دلته ښه اختر تېروو. خو تا خو چې دلته کې په اختر کې میلو ټیلو هم نه تلې، پټال بلې هم نه ځانګړي وو لوبی بری هم نیتی دختر کنید؟ دست آقا ملی غوال تا مونگ لی دلی دی خود دلتا دا آقا کرونا نشتا چی آو ورون بلکه ورگن ورطا وای نورا چی آقا دلتا نشتا ستا پشن دا پختانون رو خدا تا ما درلی شو سی پاینده که داسی دختر پا مناسبت داسی ملی هم دلتا را جوری که که طول پختانون ورطا زی هم آقا خوندونه تی والی خوشبختانا چی دلتا مونگ اخفلا دی افغانانو طولانا دا پاگه پده طولانا که مونگ دی اختر پا ورځ په اوله ورځ موږ ته خلک راځي او په دویمه ورځ موږ د خلکو پوښتنه کوو، په درېیمه ورځ د اختر موږ محفل جوړوو ټول سره راجمع کېږو. نو دا د هېواد خوشحالۍ خبره ده چې دلته موږ داسې پروګرامونه خپل عنعنات کلتور راژوندي کړي دي. یو جهان مننه ستاسو درنو خبرو ستړی مشي کوم حال نه په خیر اختر مبارک شه نزار استاد مبارک په ټولو پښتنو دې مبارک شه. ما خو وختي دعا وکړه چې د اختر اختر ټول مبارک شي، ناس مېلمانه راغلي دی ته د اختر مبارک شي قبول شي. او تاسو ډېره یو جهان مننه چې تاسو موږ دلته د اختر په مناسبت راغونکو د اختر د مبارکي مو یو ځای وموندله، نو د دې یو جهان مننه. او ډېر هېڅ تاسو دغه نشم کولی چې څوره تاسو ټول عزت راکړو، عزت تاسو له خدای درکړي کړه چې ټي وي ده او خدای دې لر او بر پښتنو له زر ولای او عزیز ولای او لاس ورکړي چې خدای پاک دې نه مصیبت او تکلیفونه ختم کړي. او الله دې ټول په دې اختر باندې ورپسې لوی اختر راځي چې دې کې ټول لر او بر یو بسر په یو غیر په غیر باندې ولاړ دي. کوم حال له دا دې راته ونوي چې تاسو یې کوم ځای؟ موږ دې یو د ثوابای ثوابای څوره وخت مسافر یې؟ نو په وطن کې د چې ته پرې د دې ښکاله کې تلې اختر ته ځي په چوکای وشي اختر؟ نو وطن کې مې اختر خو کړی دی، دوه درې اختر مې کړي، خو زیات اخترونه مې دلته راوړي ځکه چې څونه ما دلته کې د اختر وي نو زما په هغه وطن کې د اختر دوره وطني وي. د هغې وجه دا وي چې ستاسو غوندې وروڼو سره د اختر خوشحالي منزل او دا ملګرتیا، ځکه چې زموږ زیاته ملګرتیا دلته وشوه پنځه دېرش کاله وشو، بچات پکې پیدا شو، زلمیان شو. او اوس خو دې وطن کې الحمدلله چې دلته بچان ګورو نو زړه مو خوشحالېږي چې خدای پاکه کله هغه ورځ چې کله موږ راغلو دلته ایر کنډیشن نو، نن په دې وطن کې ایر کنډیشن هم شته، په دې وطن کې زموږ بچانو سبق هم وي. هغه وخت کې بری پښتون بچی په کوسای نه کتو، نن چې کوم دی ته بینک ته ولاړ شي نو پښتون بچی په کوسای ناستې زړه مې دومره غټ شي، قسم په خدای چې خوشحال شم چې خدای هغه ورځ وه چراغ دې وطن کې بګر دی دی او پښتون بچی ولې په کورسان شو کته. نن الحمدلله داسې بچان داسې وروڼه لرو افغانان کم در او بر پښتانه چې دي، ډېر پښتانه په لویو لویو کورسو په لویو لویو کاروبارونو باندې وینو زړګۍ مې غټېږي. یو جهان مننه ستار دې درنو خوږو خبرو ستړي مشي په خیر اختر مبارک.
خاغلی شوزی صاحب ستاسو د اختر مبارک شي او په لومړی قدم کې د شمشاد ټلویزیون د مشرتابه نه د ایف ټی وی د ټلویزیون د رئیس خاغلی پښتون نه ډیره مننه کوم چې دغسې یو پروګرام یې جوړ کړی دی چې مسافر افغانان سره راټول کړي دي او دلته د اختر لمانځنه کوي. بیا ستاسو د دې مایک د لارې د افغانستان په داخل کې په لر او بر پښتنو ته په متحده عرب اماراتو کې چې کوم میشت مسافر افغانان دي پښتانه دي هغوی ټولو ته د کوچني اختر مبارکي وایم. او تاسو ته یو شعر ډالۍ کوم یوسفزی صاحب، وایي چې آزادي که خیراتي وي یا د چا مهرباني وي، آزادي که خیراتي وي یا د چا مهرباني وي، هیڅ افغان به قبول نه کړي که همت یې افغاني وي. آزادۍ لره پکار ده ډېره لویه قرباني، قرباني چې پکې نه وي هغه کله لوی اختر وي. نو زه وایم چې په دغه اختر کې چې موږ یو بل تحمل کړو، یو بل ته د وحدت او د همبستګۍ خبرې وکړو، او کومه چانه چې کومه غلطي شوي هغه یو بل ته بخښنه وکړو. د کوچني اختر ورځ ده، زه بیا هم د دې مایک د لارې ټول مسلمانانو ته د اختر مبارکي وایم. تاسو راته دا ونوي چې تاسو په افغانستان کې کوم ولایت یې؟ موږ په افغانستان کې د ننګرهار ولایت د رودات ولسوالۍ د شینوار اوسېدونکي یم. په قوم شینوار یم او په خټه پښتون. نو په زړه کې بله څه خبره شته چې کولی غواړم؟ ډېره زیاته مننه دا مو چې وخت مو راکړ د خبرو، د تاسو څخه مننه، د دې ناستو میلمنو څخه مننه، ډېره زیاته مننه. ډېره مننه. سر موږ سره عرفان استاد ناست دی، راځئ چې د عرفان استاد نه سندره واورو.
چی گٹا ماتا نکلی خپل سرونا ماتا وی چی گٹا ماتا نکلی خپل سرونا ماتا وی داخلی اخیر والی خپلو سونا ماتا وی داخلی اخیر والی خپلو سونا ماتا وی چاچا نظر نہ ماتوی خالد بیا تا چاچا نظر نہ ماتوی سپروائزر جاب باندې او دل تک یو څو د اختر پرې مقرره تر خپل وطن سس د سیادی د سس دو دستور سس سس یرا ډیر سمو یادېږي او بس اصل وجه دا ده چې تاسو داسې یو میپل جوړ کړی دی چې هغه سره زموږ ډیر څه جوړ شوي دي او بل داسې کار دی چې خپل کلی خپل وي او پردیس خو پردیس وي په هر حال زه دلته د ناس مېلمانو مشرانو کشرانو او زموږ چې کوم نور داسې دا ټیلی ویژن کتو والے وی یا دا غین نور ما ور دو والے وی سوک وی هغه دا اختر مبارک ور کوما دا سی او خستا میاش تیرا شو او دا زمون دا پارټی را د فخر او د بایس او د رحمت یو میاش وا ستا یو جهان مننه درې درنو په خبر دلر او بر پښتانه یو دی یو هو او یو به د بیلتون کرخه د پښتنو در دامنزا دا تاریخی تړون دا نشي بیلوله نو ستاره تر نو خوب خبر یو جهان مننه موږ سره نور هم ډېر درنه خوږ ملګري ناست دي د پښتو ژبې یو ډېر خوږ ژبه شاعر ښاغلی خالد خان اسرت صاحب موږ سره ناست دي او د اختر په مناسبت باندې هغه یو ډېر ښکلی نظم لیکلی دی نو زه هغه ته خواست کوم خو د هغې نه مخکې د هغه د غزل یو څو شعرونه دي چې ستوري د اسمان ګوته په خوله ورته حیران ټول ستوري د اسمان ګوته په خوله ورته حیران ټول داسې د یادونو پښتنو را سره وجړل او دا مې بې وسی وه چې یو ته مې په جړا نکړي دا مې بې وسی وه چې یو ته مې په جړا نکړي نور خو ستا د چم لویو وړو را سره وجړل او چا چې با زما او ستا په منځ کې غمازی کړله چا چې با زما او ستا په منځ کې غمازی کړله نن بې وفا یاره کوم هغو را سره وجړل خالص رس صاحب د اختر مبارک ډېره مننه نزار یوسفزي صاحب ستاسو د ټول یو جهان مننه دا څومره دلته مېلمانه راغلي دي او ستاسو د تلویزیون د زلند هندارې په مخ باندې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې نشته ټولو پښتنو وروڼو ته د اختر مبارکي وړاندې کوم تا خو مې ډېره اوږده مسافري تېره کړه د وطن اختر د تیاریږي خپل وړوکوالې میلې ټیلې پنچر په وټالونه به نظار یوسفزي صاحب په شاعر کې او په عام ولس کې دغه یو فرق دی چې د شاعر ځان د کلی د اختر نه تروړل نه دی دی همیشه پار اختر کې کلی کې
ولی چې د شاعر ذهن چې دی د ولس نماینده دی نو زما په خپل وطن کې کوم ولس چې دی هغه زما نه هیر نه وي او زه همیشه په دې وطن کې یم خو اختر د کلي کوم هغه خیالونه دي هغه مینه ده هغه ملګري زړه دې هلته زړه مې هلته بدني طور سره پوه سره بدني حتی یو ډېر خوندور کلام لیکلو هغه دې مونږ نظر سے ما ستاسو د پروګرام په تاثر کې د اختر په حواله باندې یو نظم لیکلی دی خدای دې ستاسو خوښ شي وایي زما د لرې وطن یاره ستا په خیال کې به وي زما د لرې وطن یاره ستا په خیال کې به وي چې خوشحالۍ به وي وطن کې د اختر رز ده هر چا به ځان د خپلې خپلې تیاری کړې وي نوې جامې خو به پخاوي جوړې کړې خلکو د پیزارونو په دکان به نمبر نشي موندې خپل کپردی دی ټول به یو بل نظاریږي سره لارې کوڅې به خنداګانو نه په بلا اوړي زما د لرې وطن یاره ستا په خیال کې به وي چې هلکان به ډلې ډلې دکانونو ته ځي چې د اختر شپې له په ګډه سامانونه واخلي جنکۍ هم به په خپل کور کې سلاګانې کوي د چا کوټه باندې به دا ځل الله وایي د ماشومانو د سیالۍ تنده به ماته نه وي د مور او پلار نه به وړې وړې غوښتنې کوي زما د لرې وطن یاره ستا په خیال کې به وي چې زانګوګانې به راغلي وي د بڼ ډاګې نه د بڼ په ونو کې اوږد اوږد ټالونه به وي ځوانان ونې به پرې کړې وي بڼ چغ د پاره چې اوازونه به یې د کلي هاغه سر ته رسي واړه به ځان له کډې اخلي د اختر په پیسو نن د اختر ورځ د میلې وطنونه به وي زما د لرې وطن یاره خو اوس داسې نه ده زما د لرې وطن یاره خو اوس داسې نه ده کلونه وشو چې دا خیال مو فقط خیال پاتې دی اوس خو اختر مو اختر نه دی یو رواج غوندې دی اوس زموږ زړونو کې مستي او خوشحالي نشته دی اوس زموږ کلي کې میلې وطنونه نشته اوس خو مرغۍ هم چرته نه کینی د بڼ په ونو اوس هغه ونو کې اوږد اوږد ټالونه نشته زما د لرې وطن یاره ته خبرې کنه کلی کې خلک اوس په یره یره ژوند تیروي خدای خبر درنګ له به د چا په کور قیامت راځي اوس خو څوک ښار ته هم سودا له ده اختر نه ځي اوس خو څوک سیل له هم مازار ته مازیګر نه ځي اوس خو څوک ښار ته هم سودا له ده اختر نه ځي اوس خو څوک سیل له هم بازار ته مازیګر نه ځي دلته اوس یو انسان د بل انسان نه یره کوي زموږ حالات موږ په یو بل نه اعتبار کړلو زما د لرې وطن یاره تا ته څه پته ده اوس چې څوک نوم د اختر واخلي زړه مې وبوګنېږي ما ته به مونږ کې نوستلي ماشومان یاد شي چې پاڼې پاڼې شو جومات کې د اختر پر ورځې ښایسته جامو کې مې هغه ښکلي ګلان یاد شي دلته اوس خلک د اختر منظم په یره کوي هسې نه دا ظلم جومات کې چرته بم خلاص شي خالده ورځ چې د اختر کمه د امن ورځ ده خالده ورځ چې د اختر کمه د امن ورځ ده مونږ اختر له هم د امن دعاګانې کوو حالی صاحب په زړه کې هم بله څه خبر وي د شمشاد ټلویزیون په شعر دنیا پښتنو ته کول غواړم نزار سبزي صاحب ډېره مننه بس دکه یو ارمان دی د ټولو زمام دی او زما په شان د هر پښتون دی چې د اختر په دې مبارک ورځ کې د الله تعالی نه د امن سوال وکړي ولې چې تر سو پورې امن نه دی راغلی نو پښتون که ژوندی هم دی نو په مرګ حساب دی زموږ ژوندون په امن کې دی چې تر خپله منځه دا ستونزې خلاصې شي او په امن باندې یو ځای ته راټول شي ډېره مننه ستاسو له درنو خوږو خبرو د دې دومره ښکلي شعر ټولې دنیا ته ټولې دنیا ته مې د یو سړي صفت کړی دی ما په یو څو ورځو کې څومره محبت کړی دی زه د دې ښار د نفرتونو د بوتانو دشمن زه د دې ښار د نفرتونو د بوتانو دشمن ما په دې ښار کې د مینو امامت کړی دی زمونږ ډېر خوږ او ګران ملګری سویل نه سویل اختر مبارک څنګه یار ستاسو مبارک شه جی الله ډېر قدر وکړه او سال والے ولا بس وخت تیریږي مسافر دی دا تھڑیا خو بس تیری دلی او عمر تشبیور دل انډول دي دار د کلینا په پټو کې بنا تو د اختر مختری به مونږ شو تلې بم ګیډي بم پسرو له روړل بم دا دې مارا تو بس اختر خو بس تیریږي د الله لاک لاک شکر دې مړه وت د اختر پرې مو کړه ته سوک لري دي ولا دا خبره چې رګ نه دیونیو
کورواله میډیا را یادې مثالم ابا دې نه یادېږي بابا دې نه یادېږي نو بس یو خبره بل ده په دې وطنو ځوانانو باندې داخه ډېرې زوره وري دي ته تر هغې یاري وایې خو نه یاره زه خو خبره به دا وکړم چې مور پلار خو حقیقت خبره ده چې ښځه به هم بیا راشي او د دنیا په مخ په هر رشته بیا راشي څوک به راته ورور ووایي څوک به راته کاکا ووایي څوک به راته څه خو مور او د پلار چې کومه خوږه مینه ده نو هغه بل انسان نشي درکولی او هغه خو زمونږ تر اخره پورې دي د جنت ټیکې دي زمونږ کنه خو دا ښځې خو بیا نه ملاویږي بس د دې ښځو دپاره دې مارا تر هغې خلک بوډاګان شو دا په اختر کې خو بتاوې ډېر وانی کول نیکه بدر په ټانګوره راغستو یو کار بولو ګانو په خوا به دا د کارو شو چې چرته ماما کرا بلاړو نیکه کرا بلاړو نو ډېر به خوشالي دوه یو په خوانې واسکټ په چولې او د تیلې ډوبې به بدی دي خلی وکانه او کو چې ماما کرا لړ چې بدلا فکر کی نو ته به ضرور بس اوس په 500 به روبه تیا د 200 وبي خو چې راباري کې نو اکثر لاغه د نسوار او غډبی په کې غاخونه وګورې نو خلک هم الله چې کمزوري شوي دي بس څوک الله دې را باندې خپله پرده واچوي داسې د خپل کلي د اختر څه خبره در راسي یادېږي ډېرې پس لږه پس مسافرۍ په دې اختر ولا دا خپل کلي خو بس میلې او ټیلې هم ډېرې یادېږي نیکه والله چې ډېر مزه چې به خوند به اکثر لا هم پکې لا چې میلو له بدلو دې کلینډرانو ډرایورانو سره هم پکې جګړې مو کې پښت په خدو ال مخې چې ټریپک والا پرچا راکړي کنه نو اکثر لا په دغه چتونو متونو دا لانجو کنجې به وي په پیښور کې زیاته خلک دا کوي چې دغه جنگي کنه غا انډه پکې جنگي ها ارې واجم شلا نو په دا جیبونه د ترخ پم ډکړو نه کړه جیبه ما دا وای وا وا دا په ډېر حالت ته په مو ته پر دې کې غمړه زه ما چې الله دې دار مو ته پر ثوابو کې جواب خپل وته نو مړ دل تم ته اختري ول سب ته بلو دې جو غوای کې ګورې بنګالي بل سره وای خبره دی یادېږي چې شمشاد ټلویزیون مینه والو ته مزا بیا به جاړو مړه نه جاړه مدا خورا اختر دل خوشاله نو باختر کې خو مسافر تړې په څنګه کا جاړه غا لیکي چې دا مان دل راځي بس بدل کمبل راو چې وي اختر آباد راغه اپا مت کی جاړي خبری زمونږ د شمشاد ټلویزیون مخه ز ټولو خپل مینوالو ته خپل ګرانو پښتنو قدرمن چې د لړ دی او کدبر دی زه ټول پښتنو ته د زړه د کومې اختر مبارکې ویم او ان شاء الله چې راتلونکي وخت کې به موږ تاسو ته خخه ایټمونه خخه پروګرامونه به موږ تاسو ته وړاندې کوو نو چې تاسو تاون ان شاء الله موږ سره وي نو موږ به تاسو سره د دینه خخه پروګرامونه خخه ایټمونه به موږ تاسو ته مخکې کوو او زما د مخه ټول پښتنو ورونو ته کپه امارات کې دي کاغه په امریکا کې دي کاغه د دنیا په ګډ ګډ کې دي نو زما ټولو ته اخبار مبارک شه خو کلی کې سویل ستا په مرګرتیا پر ورولای او په همکارۍ باندې موږ هم ډېر ډاډه یو ژوندې اوسې خوشاله اوسې کور مو وژن الله هم ډېر قدر سویل غرنی خوږی خبرې تاسو واورئ ډېر تاسو خاندولې را تازه کړئ موږ سره بل روډ ناشته سلم شروع اختر دې مبارک اوسې ستاسو هم چنان د نړۍ په هر ګوټ کې چې څومره میش افغانان دي پښتانه دي
مسلمه طبقه ده د زړه لکوم ورته د اختر مبارکي وای ستاسو نوم مننه په سر کې د شمشاد نړیوال تلویزیون د ټولو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو نه کارکونکو نه له تاسو نه مننه کوم اسف عبدالزیم د ننګرهار نړیوال تلویزیون د خبرونو پروډوسر او د احاد ټولنې مرستیال ډېر ښه ستاره تک د ځان لپاره او دلته کې دانا سره ډېرې د درناوي او ډېر د اعزاز خبره تاسو نه مننه کوم واقعا لکه څرنګه چې شمشاد تلویزیون نه هېرېدونکي هڅې ګورو د ملي یووالي لپاره سولې لپاره پیشرفت لپاره او خاص که د پښتنو لپاره چې نن د اختر دغه شپې ورځې دي او ټول پښتانه سره په یو ټغر راټول کړي دي له تاسې ټولو مننه کوم خاص که ستاسې مشرتابه نه او له تاسې څنګه زمونږ دا غونډه موږ پکې لر او بر تورن د هرې ولسوالۍ د هر ولایت څوک نه څوک پکې خامخا شته مونږ کوشش هم دا عبدالصمد روجه ټولو سره همدا خبره کړې وه داسې یو غونډه به کوو چې لر بر افغان وطن هر وګړی ورته راوبلي مننه واقعا نن دومره د خوښۍ احساس کوم چې زه په خپل شته لباس کې نه ځایږم هغه مشران هغه همزولي کشران تر دا مالا پکې نه ترسره کیږي دا ټول تاسې د شمشاد تلویزیون افتخار دی ستاسې هلې ځلې دي د ستاسې نوښت دی ستاسې هغه همکاري ده کومو چې افغانانو سره کړې کومو د پښتنو سره کړې او نن مو سره په یو تلویزیون په یو ټغر راټول کړي او د یو تلویزیون دی د دو خپرونې نشیږي له زړه د کومې له تاسې ټولو مننه کوم او په نړۍ کې ګرد افغانانو ته پښتنو ته مسلمه طبقه ته د زړه له کومې د کمکې اختر مبارکي وایم ډېره مننه ستاسو زه غواړم چې اوسو اختر مو کړه یو څو رنګین شعرونه څخلي چې دا تاسو ته زمزمه کړو پر واجلو کې ایساره جنای پر واجلو کې ایساره جنای مینې ته نه ده لا اوزګاره جنای او ته مازیګر د کوره مه راوځه ته مازیګر د کوره مه راوځه چې خلک نه وځي د کاره جنای او یارې په کټ قامت کې دنګ دی که څه یارې په کټ قامت کې دنګ دی که څه سله تاویږي د چیناره جنای او په پنجو ګرځي په نوکونو ګرځي په پنجو ګرځي په نوکونو ګرځي زمونږ کلي تاڼېداره جنای نو زمونږ یار زمونږ مرګری په دې نننۍ خپرونه کې مونږ سره ډېره سترې کړې ده او زمونږ ډېر د مینې ډک یار دی سرکار ناست سرکار اختر دې مبارک شه زیدو به حجي ستاسو دې مبارک ستا ډېره مننه په دې نننۍ خپرونه راجوړو کړې مونږ سره ډېره سترې کړې ده تاسو ته مرګری یاره جی به ستاسو هم ډېره مهرباني چې مونږ ناچی ستاسو دې محفل کې دعوت راکړو مونږ راځو تا تیار ده سرکار ولې دا مینې نه تاسو کوی که وسایل دي راڅخه حساس څه دا سرکار په ځان دي ظالمه پوره سکیټ کې مشه یاره چیز به تاسو دور وم چې زما اصلي نوم اصرار دی او په سرکار مشهور شه خو دور به تاسو ته وم چې دا اصرار زما نوم دی او دا سرکار زما د نوم یو سوره دی هر اختر پرز د سبا وای یاره جی د اختر رز دا او د اختر پرز بزو د کلی په ماحول باندې داسې یو لوبه وم ډېر به خوند ستاسو اجازه دی مونږ ټول ته سترګې سترګې غوږو بلکې ټول دنیا کې پښتانه ته سترګې غوږو اجازه دی غم جن ما زګر دی بیلتا الله خود زرا ولا جانا تا بیاد یا بدی هریم سچی قدم کو قدم زم تا یادم اشنا تا بیادم گل تا بیادم دست تا بیاد یا بدی هریم سچی قدم کو قدم زم تا یادم اشنا تا بیادم
بلتون ظالم دلاسا تا دې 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 بلتون ظالم دلاسا د جدای عشق په پردیس کې تیرو ما تا بیا داو ما تا بیا داو ما دستا بیا کیا بتهریم سچی قدم پا قدم تا یا داو ما تا بیا داو ما تاو د عشق را ته معلوم وې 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 تم ره سانړ بمې بلې در کو نا بدهریم سچی قدم پو قدم زمتا یاد اوما اشنا تا با یاد اوما بلتا با یاد اوما دستا په مینا می سوګندې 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 عادت مینې دې چې زتا تا بیا دوما دستا بیا دیا بدهریم سچی قدم پو قدم زمتا یا دوما اشنا تا بیا دوما بلتا بیا دوما داو زمون یار زمون مرګره سرکار ډیر خوګه سندره ډیر خانداز کې پیش کړ کتون کو ساتو په خوشوي پښتانه چې سو په لر او بر کې بيشي پښتانه چې سو په لر او بر کې بيشي خدای لر او بر یوې شي چې روښ شي پښتانه چې سو په لر او بر کې بيشي خدای لره وبری وی شي رخصي چې درنخت مو دی والی کته نشي چې درنخت مو دی والی کته نشي خدای بادي کې پړای کې چې سپکشي مرګرو عبد الصمد افغان یو پښتن را لګل را کپتا سو ناس کو کسانو کې چا داږي ټیک او صحیح جواب راکړ نو موږ وته نخت انعام ورکو 500 درهم سوال دارې چاله هم دغه سوال جواب ورته نو داس په پورته کې چې په افغانستان کې څو ولایت دي او دغه نومونه څه دي
ستړی مشر په خیر ډیره مننه تاسې ته او د ټولو میلمنو ته د زړه د خلاصه ښه راغلاست ته ورکړی وایم نو د سوال جواب لري د پوښتنې توکل په خدای او څه کوشش به پکې وکړو نو مخکې د افغانستان څه وخت چې د طالبانو حکومت هغه شو نهه ویشت ولایتونه وو د هغې نه بعد بیا دوه دېرش او د ما په فکر باندې اوس څلور دېرش دي نمونه اخیستی شي نمونه نو د دې یو سر نه به درته شروع وکړم چې نورستان کونړ لغمان ننګرهار دا په یو زون کې راځي د هغې سره په خوا کې لوګر پکتیا ګردیز پکتیکا خوست کابل پاروان کاپیسا پنشیر مزار شریف سمنګان بادغیس هرات غور فراه اروزګان هلمند کندهار زابل بامیان نور برانس فکر نه کوم چې کوم یو پاتې وي ډېر کمال دی او تورې که زه به بیا هم لږ سوچ پکې وکړم کوم یو د ما د هغه نه پاتې وي نو هغه فکر نه کوم چې کوم خوست مې ویلې خوست مې ویلې او پکتیکا پکتیکا او یو نوی ولایت دایکوندی چې هغه نوی جوړ شوی دی نو د هغې نه خو ما هم ډېر زیات وویل شاید څه نومون در راغله یادې وتي خو شاید د دې ورونو یو څه هغه ته به ما یو څه جواب صحیح کړی که په څلور دېرش کې ممکن دی او شلو نه خو به زیات ویلي او د ما جواب ته باید صحیح دی ووایي هغه خپله وایي چې په څلور دېرش کې به مې شلو جواب کړی داسې څوک چې را څلور دېرش نومونه ورځي یعنې انعام در ورکوم بل څوک شته یو رانه پکې کاپیسا هم پاتې وو کاپیسا ته سره یاد په یو ځل خبرې نه نه کاپیسا نه پاروان مې ویل او پاروان مې په هر حال او غور تا د نمونه اغستل او ما ته پښتو هغه ټپره یاده شوه چې افغانستان ډاډه اوسه افغانستان ډاډه اوسه د پښتنو میندو زامن به دې ګټي ډېره مننه یوسفزی صاحب غواړم چې د غناستو ټولو میلمنو ته یو شعر ډالۍ کوم کوي تاسې اجازه وي وایي والله د ډېرو یې کوګل کې زړګي وزغلول چې د خندا سره یې سره ننګي وزغلول او وایي ډېر پرې مین شو چې ته خکل به کړو د اسره ننګي وایي ډېر پرې مین شو چې ته خکل به کړو د اسره ننګي و پښتنه هغه یې ټول تر تنګي وزغلول او وایي لکه چې بیا راښکته شوی دی د غرونو وحشي چینکو ځکه بر ګودر نه منګي وزغلول او وای متقی وګوره والله منګي واری کی پسې او مست کوچي د کلی واړه زلمی وزغلول ډیر اجر سمات په خپل لاس او د انعام ورکی ټول ته خط سرچکه وته وکي یوسف زیا صاحب کی تاسو اجازه وی په دغه اخر کې زه دغه تاسو شما ته کوم انعام را کړې دا د ما په سر سترګو قبول ده وای برګ صاحب ستو به درویش زه دغه پیسې بیرته د خپل خوانه د شمشاد نړیوال تلویزیون ته انعام ورکړو او زه ستاسو را کړې انعام دې پنکارانو ته تعالی کوم چې پښتو ژبه او پښتو کلچر څخه نه ځای دی او تا ته د پښتو یو نوې ټپره زمونږ یو مرګري جوړ کړی را هغه تعالی کوم چې د جانان یاد اسلام آباد دی د جانان یاد اسلام آباد دی زما د زړه کابل قرار سره فریدي پډیر موجه پس می سترګي لګ شان پګې شوې پډیر موجه پس هغه سړې مخې لراغې ستړې مشه په ځکه مخ په خیر ډیر مننه نزار بھائی د ټولو ناول ز راغلي د لروبر درنو خو پښتنو ته د زړه د تله هر کله او خرغلاس وایم او بیا ورته د دې کوچنی اختر ډیره ډیره مبارکي د زړه تله وایم هغه نه علاوه د شمشاد ټلویزیون او د هغې د مشرانو او د ټول ټیم ډیر زیات ممنون او مشکور یو
چې دا دومره خپلی ټولنه دلته جوړه کړې ده. او زبر ته دا یو حقیقت ویم چې زما په سوار لس کاله د امارات مسافرۍ کې دا د ټولو نه ښکلی اختر دی چې دا څنګه مسافرو سره یو ځای او په کوم شان باندې تېر شي. حکیم وروره، زه د خپل طرفه او د شمشاد ټلویزیون د طرفه د دې ناستو ټولو درنو افغانانو د طرفه ستا یو نړۍ مننه کوم چې دا نننۍ غونډه دې را جوړه کړه. تا پکې ډېر ځان ستړی کړی، ډېرې منډې تړلې مونږ سره کړې دي. ستا پر ورولۍ او په ملګرتیا مونږ هم کړې ډاډۍ. دا راته ووایه ستا سوره وکړو شروع مسافرې او نزار بھائی څنګه چې ما تېره کړه سوار لس کاله مسافرۍ مې وکړه او لګیا یو له ګورو چې تر کومې پورې کولې د خپل وطن د تیاجېږي مور پلار نو خویندې تاسو کور والے دلته دي نو دا مسافرۍ دغه احساس خو بلایغه چې تریخ نه لکه مونږ ته څنګه دي. نزار بھائی دا یو حقیقت دی څنګه چې زما یو مخکم یو ورور وي چې په دې زمونږ خپله خوره چې کومه ده زمونږ کومې لوټې لوټې کلی چې کوم دي زمونږ هغه پولې چې کومې دي هغه مونږ په ډېرو لوی لوی ښارونو او په بنګلو باندې سر نه بدلو او چته هم هغه اختر او هغه مزې هغه دلته کې نشي پیدا کېدی. نو اختر خو د کلي اختر وي خو بیا هم د شمشاد ټلویزیون په ځلنده هنداره زه د لر او بر ټولو پښتنو ته بلکې چې څوک هم مسلمانان دا پروګرام ګوري نو هغوی ته د کوچني اختر د زړه د تله مبارکي ورکوم او د خالد اسرت صاحب یو ښایسته شان شعر دی چې هغه یو دعا ده هغه هم تاسو ته ډالۍ کوم. اختر ځان سره د امن پسرلی راوړه، اختر ځان سره د امن پسرلی راوړه، یار له ګلونه راوړه، مال خوشحالي راوړه، او چا مې د ګل ګل وطن خوره د نظر کړله، چا مې د ګل ګل وطن خوره د نظر کړله، لوګي کومه ترې جانانه سپیلنی راوړه. ډېر ډېر ښکلی یو جهان مننه ستا ستا په ملګرتیا پر ورولۍ مونږ نازېږو. ډېره مهرباني ستاسو نزار صاحب او د دې ټولو درنو پښتنو ډېره ډېره مننه چې دی راغلي دلته ناست ستاسو ډېره مننه. ډېره مننه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه، ډېره شکریا ادا کوم د شمشاد ټلویزیون چې پښتنو له په دا قسم ته کورج ورکوي او په داسې مذهبي تہوار باندې هغوی ته کورج ورکوي. زه ډېره شکریا ادا کوم د شهزاد افریدی انفارمیشن سیکرټری آف یو اے ای په سطح باندې تاسو ته مخاطب یم، تاسو سوال کوئ. د اختر ورځ ده، د ټولې دنیا پښتانه درته ګوري، څه ویل غواړي پښتنو؟ پښتنو ته خو زه یو پیغام ورکوم، که تاسو سوال کوئ د موسیقۍ په حواله یا د موسیقۍ په سطح ستا پړکی څه سی بسو؟ زه دا ویل غواړم چې د پښتو موسیقۍ یو قسم دا نسل کشي روانه ده. که سوچ وکئ د نن نه یو څو وخته مخکې ایمن اداس یو ډیره ښه گلوکاره، یو ډیره ښه فنکاره، یو ډیره اعلی آرټسټ وه چې هغه هم د بده مرغه زمونږ پښتنو برداشت نه کړلی شوه او هغه یې مړه کړه. دوه څلور میاشتې یا تقریبا یو میاشت یو نیمه مخکې غزاله جاوید چې د پښتو موسیقۍ یو نوموړی نوم و هغه هم د بده مرغه زمونږ پښتنو یا زمونږ دا کلچر چې کوم نن سبا د پښتو موسیقۍ روان دی او د دې نسل کشي کېږي تقریبا یو قسم ته هغه هم د منځه لاړه. نو مونږ دا خواست کوو چې پښتانه چې پیژندلی کېږي هغه یو قسم ته د خپل کلتور، د خپل کلچر، د خپل موسیقۍ حوالې سره پیژندلی کېږي. نو زه به دا خواست وکم یا زه به دا ووایم چې کم از کم مونږ د دې خپل کلچر، د دې خپل کلتور دومره خیال وساتو چې دا د دې نه زمونږ پہچان دی. مشره ډاډه اوسه که دغه فنکاران دي پښتنو په خپل زړه کې ځای کړی دي، پښتنو ور ډېر لوی مقام ورکړی دی. دا پښتنو نه دي وژلي، دا د پښتو او د پښتنو دشمنان چې کوم دي زمونږ د وطن، زمونږ د خاورې، خو زمونږ مشرانو، زمونږ پلارانو 15 کاله د دغه خلکو مقابله کړې ده. امیدا وطن ساتلې دی، امیدا ژبه ساتلې ده، هم به دا پښتو وي، هم به دا وطن وي. ډاډه اوسه که انشاءالله، انشاءالله مونږ دا هیله لرو د پښتنو نه
چې دا پښتون کلچر دا پښتون کلتور با چې څومره وخت نه را روان دي دومره وخت نه بعد به هم دا وي ان شاء الله. ډیره مننه ستاره دې درنو خوږ خبرو مهرباني. غم جن ما زګر دې بیلتا الله خود ذرا ول جانا